محمد ولی جلال آباد پنځه نظامونه یو خزا اردام لشوې دی په مزل راځي څه پته نه څه کوم نه راغله ولا کې پته لري کېږي دا او وی راغله ولا کېږي موږ دواړه بارو دا زوی مرا سره بارو موږ دواړه بچوي بس خلاص نو ټول مل شوې ده د طالبان نه مخ کې لا سورې مخ کې راغ شوې دي پاکستان نو خو وطن مسلمان ملک دی ذکر عالمه زه خو هلته امریکې ته تللی شوم امریکې ته تلل نه مالې بچی مې هم خرابېږي زه هم خرابېږم نو زه پاکستان مې خوښ دی ځکه پاکستان د مسلمان ملک دی دلته ځکه دا زموږ ورونه دي ځکه زموږ دې ته موږ پناه راوړله امریکې ویل زه هلته د قبولي کوم هلته به ولېږم ما زه هلته نه ځم ځکه زما بچی هم کافر کېږي زه هم کافر ځم نو مالې مسلمان ملک ته ولې نه ځم پاکستان زموږ ورور دی او ځکه دلته رالم هغې نه پس رالم یو پاکستان پس رالم هلته نور پاکلي ځم ځکه زه رالم جي او کور او هغه بچي مې راځي دلته رالم پاکستان ته نور او ورونه مې دي تر ځامن مې دي خام قابل مې دي جي او ټول په کور وو دغه سره بار وته دا پاتې دي ما دا پاتې نور کور مې تباه شوی دي دلته جي دلته مزدوري کوم او بس هغه مسافر خانه کې دلته پاتې کیږم د شرپا او هسپتال سره بس هغه دلته کرایي ورکوم د شپې یو نیم سل روپۍ شپه ورکوم او بس ازوی مې بس دونه کوم او بس ازوی مې او دې وخورم بس